ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسې ورور ستاسې ملګری مصطفی نصري او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هانټینګ کرایټیریا اتم کلاس ته. صحیح ده، تر دې دمه موږ اورې ویډیوګانې ریکارډ کړي دي. نو دې ویډیو کې به سټارټ هغه ځای نه اخلو، نوې موضوع به شروع کوو چې هولسیل اف بی دې څه ریکوایرمنټ دي چې کله په امازون کې ته هولسیل بزنس ماډل کې هغه یو کې مارکیټ، یو اس اے مارکیټ یا اس ایم مارکیټ، سعودي عرب چې کوم مارکیټ ده یا یو ای مارکیټ، نو هولسیل بزنس ماډل په باره کې غواړم تاسو سره وغږېږم. چې د هولسیل بزنس ماډل څه طریقه کار ده، څه پروسس ده، کوم سایکل ده، کوم روډ میپ د ټولو طریقه به ان شاء الله تاسو په دې ویډیو کې تاسو سره زه شریک کوم. ګوره دوستانو، د ټول نه مخکې دا یو پوینټ په ذهن کې ښه صحیح کلیر دې ځان پوه کړه. ګوره چې ته هر یو بزنس ماډل کوي نو ته به ځان دپاره دا ټارګېټ کړې چې زه کوم مارکیټ کې زه کار کوم. لومړی به ځان ته کوم مارکیټ پلیس سلیکټ کوي او د هغه وروسته به ځان ته بزنس ماډل سلیکټ کوي. ځکه بیا د هر یو بزنس خپل قانون او اصول دي، هغه به زده کوي. چې زه یو غواړم مطلب ته یو کې کار کوي نو د هغه خپل اصول او قانون دي، کې یو سی کې د خپل هغه خپل قانون ده. صحیح ده. نو لومړی د یو مارکیټ کې کار وکړه، که یو سی مارکیټ دی خوښ یې کار یو مارکیټ دی نو په یو مارکیټ کې فرست اف آل په یو مارکیټ کې کار وکړه. صحیح ده. نو بیا د هغه وروسته نور مارکیټو کې وګرځه چې څه صورت حال ده. نو دا هولسیل بزنس ماډل د امازون په نړۍ کې چې دا ډېر مشهور ده، هر یو نفر د هولسیل بزنس ماډل ټول سلیکټ کوي. دا صحیح ده. په هولسیل بزنس ماډل کې چې دا ته برانډډ پروډکټ هم خرڅولی شي، په ان برانډډ پروډکټس او جنریک پروډکټس هم خرڅولی شي په هولسیل بزنس ماډل کې. په هولسیل بزنس ماډل بل څه طریقه کار دی کې ورته میټو لیسټینګ کوي. تیار لیسټ وسي، په هغه لیسټینګ کې د ځان اډ کړي، میټو لیسټینګ کې ځان ورسره ټچ کړي چې ته ورته وایي چې زه هم په دې لیسټینګ کې چې کله برانډ ته اجازه درکړي نو ته به هغه پروډکټ کې میټو لیسټینګ کوي. ضرورت نشته چې یو پروډکټ د برانډ پروډکټ یو هغه په امازون باندې ریسیل کېږي او هغه ته اجازه درکړي نو ته به هغه پروډکټ دپاره نوی لیسټینګ نه جوړوي. صحیح. لکه دا پروډکټ دا زه مثال درکړم، اوس د اډیډاس کمپنۍ ته د نایک کمپنۍ اجازه درکړه او دا پروډکټ په امازون باندې ریسیل کېږي، ته به بیا دوباره یې دپاره لیسټینګ نه کوي، همدې پروډکټ کې به ځان میټو لیسټینګ کوي. 3 سیلران دي چې تا انوینټري امازون ته ریسیو شي، ته پکې څلورم شي، نو بیا تا نه به هم خلک دا پروډکټس اخلي چې تا ته برانډ په هغه صورت چې برانډ تا ته دې پروډکټ اجازه درکړي. نو خبره مې میټو لیسټینګ پورې کوله چې ته یو برانډ ته د اجازه درکړه نو هغه دپاره به ته میټو لیسټینګ کوي. پروډکټ ان باکس لیبل دا څه شی اوسي، دا په څه حساب شي. فور ایگزامپل دې کې 3 سیلران دي او 3 سیلران دا سیم پروډکټ سیل کوي، نو زما او دغه سیلر پروډکټس ترمنځ فرق به څه وي. نو دا په هغه صورت کې چې کله لیسټینګ شپینګ پلان وسي نو هغه کې به د هر یو پروډکټ او باکس لیبل وسي چې هر ستا باکس کې به ستا باکس د پاسه به یو لیبل وسي چې سکین کې هلته به معلومیږي چې دا د احمد پروډکټس دي، دا د محمود پروډکټس دي. نو باکس لیبل د امازون په ویر هاوس کې استعمالیږي. که یو تصویر یې تاسو سره شریک کړم ډېره به ښه وي. نو سمپل ته ولیکئ، سمپل ولیکئ چې امازون products box in product box labels. صحیح ده. فور ایگزامپل ته مې انوینټري امازون ته لیږي او بل هم لیږي، نو ستا د بل نفر د پروډکټ فرق وسي نو هغه په دې باکس لیبل باندې فرق کېږي. دا کیو آر کوډ نه ده چې دا کله سکین کې هغه ته معلومیږي چې دا پروډکټ فور ایگزامپل ته امازون ته انوینټري ولیږي په یو باکس کې، او د باکس نه چې انوینټري نه مخکې امازون ته یو سټیکر ده چې دا به دې باکس باندې ولګوه چې بیا موږ ته معلومات وشي دا چا پروډکټس دي. صحیح ده. بل پروډکټ سورسینګ په هولسیل کې به سورس یې موږ یا د برانډ یا ډسټریبیوټر یا د هولسیلر نه کوو. صفا خبره ده. صحیح ده. او بله خبره راځي چې کله ته جنریک پروډکټس په امازون باندې ریسیل کوي نو هلته ال ال سی ریکوایرډ نه وي، خو ښه ده چې ال ال سی باید تا سره اوسي. اوس ال ال سی څه ته وایي، ال ټي ډي څه ته وایي. ګوره ال ال سی داسې حساب اوسي چې موږ په یو ځای کې کار کوو، په یو سی مارکیټ کې موږ به دغه ځای د ګورنمنټ سره دا خبره کوو چې دا پروډکټ زه دلته خرڅول غواړم، نو ته به خپله هلته څه وکړي، په هماغه کنټري کې به ته خپله کمپني رجسټر کړي. صحیح ده. برانډ چې دا هغه د ال ال سی او ال ټي ټي نه بغیر تا ته اجازه نه درکوي. صحیح شو. نو ال ال سی چې دا هغه په یو اس اے کې ډېر استعمالیږي، ال ال سی په یو اس اے مارکیټ کې ده، او ال ټي ډي لیمیټډ چې کوم کمپني ده هغه په یو کې کې ده. ال ال سی مطلب لیمیټډ لایبیلیټي کمپني او ال ټي ډي مطلب لیمیټډ دې ته ویل کېږي. صحیح ده. نو یو کې کې به ته لیمیټډ کمپني جوړه، هغه کې به ال ال سی کې به ته لیمیټډ لایبیلیټي کمپني جوړي، کمپني به رجسټر کوي. صحیح ده. نو دا یو خاص ډاکومنټس چا ته اجازه وسي چې ته په یو کنټري کې بزنس کوې نو دغه ځای به تا سره اجازتنامه چې فور ایگزامپل تا سره دغه ځای ال ال سی وسي چې بیا تا ته څه مشکل جوړ نه شي. صحیح. نو هولسیل بزنس ماډل لپاره ال ال سی او ال ټي ډي ماست ده. که ته یو کې کې هولسیل بزنس ماډل کوې نو ته به ال ټي ډي جوړوې، که ته هولسیل بزنس ماډل په یو ایس مارکیټ کې کوې نو هلته به ته ال ال سی جوړوي. صحیح شو دوستانو.
د هر یو ته مې مخکې ویلي د هر یو کنټري خپل اصول او قوانین اوسي د هغه ځای د اصول او قوانین په توګه ته ورسره چلیږي. صحیح ده دوستانو. بیا د هولسیل بزنس ماډل خپله کرایټیریا ده. نو دا کرایټیریا ما مخکې کلاس کې بیا سي کرایټیریا تاسو ته وویله. نو کرایټیریا هولسیل بزنس ماډل هغه چې د ټایم ټو ټایم چینج کیږي. صحیح ده. نو تاسو به ځان اپډیټ ساتئ یا همداسې کروم کې سرچ کوئ یا دلته راشئ سمپل یا چټ جی پي ټي نه سرچ اخلئ یا هیلپ اخلئ چې فار ایگزامپل زه راشم دلته دی باندې ویټ اګین زه راشم دلته دا یو بل ګوګل کروم زما ده زه دلته کلیک کوم د هغې وروسته یو نوی ټیب اخلم دلته دې ته راځم چټ جی پي ټي ته. اوس چټ جی پي ټي څه شی ده؟ دا یو اے آی ټول ده چې دې نه څه رقم پوښتنه کوي څه قسم کوېشن درته دلته پوښتنه کوي جواب درکوي. نو زه دلته یو پوښتنه لیکم زه ورته لیکم فار ایگزامپل چې advance product یا product hunting criteria ورته ولیکه. product hunting criteria for wholesale product hunting criteria for wholesale business model for Amazon. دا انټر کوز ګوره تا ته دا چیټ جی پی ټي ښه اپډیټډ کرایټیریا درکوي. فار ایگزامپل ته هولسیل بزنس ماډل کې هولسیل بزنس ماډل فور Amazon. Product hunting involve finding and sourcing products that are really selling well on the platform from the established brands. دا کرایټیریا ښه کلیئر درکوي چې په منتلی سیل ته یې ګوره سیل رینک بي سا ته یې ګوره برینډ ریکګنایزیشن چې یا برینډ مخکې څوک پیژني که نه پروفیټ مارجن ته ګوره امیزون کمپیټیشن پکې زیات نه وي نمبر اف کمپیټیټرز به پکې څه اوسي بای باکس پوټینشل دې خو به پوهېږئ همداسې سټیبل پرایس سټیبل هسټري ولري پرایس هسټري ښایي هسټري جوړې کړي کیټګري سلیکشن ښایي کیټګري سلیکټ کوه سپلایر ریلیبیلیټي چې سپلایر سره خبرې کوي. نو دا ګوره ټول تا د ښه کرایټیریا درکوي. نو خبره مې کوله د هولسیل بزنس ماډل باره کې. هولسیل بزنس ماډل امازون په نړۍ کې ډېر ښه بزنس ماډل ده. د هر یو نفر د دې څخه سټارټ اخیستلی شي. نو چې کله هولسیل بزنس ماډل تاسو یاد دي تاسو ازوي سرویسز هم پرووایډ کولی شئ. صحیح ده. لکه نفر ته ووایي یو ملګری دی یو ځای یو انسټیټیوټ اوسي امازون ته ورشئ چې زما هولسیل بزنس ماډل یاد ده نو زه غواړم تاسو سره ازوي کار وکړم. نو هغوی سره بیا تاسو سره یا به تا د ټاسک درکوي یا به پوره کوي تا د خپل فی درکوي. صحیح شو. نو خبره م هولسیل بزنس ماډل پورې کوله. امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. بیا هم کوم ځای کې کوم پوینټس باندې سر نه وي خلاص شوی نو کوشش وکړئ پوښتنه کوئ. ګوره یو خبر کوم چې یو هغه نفر چې کوم پوښتنه کوي ګوره یو متل ده one who never ask either know everything or nothing. وایي هغه نفر چې پوښتنه نه کوي یا به په هر څه باندې پوه اوسي او یا به هېڅ هم نه وي زده. نو دا یو متل مې هم د انګلیس یو پروورب تاسو سره شریک. نو مننه کوم تر بل ویډیو. الله حافظ.